چوکۍ دوه ګټیالیان دي علي صاحب یوه چوکۍ دوه ګټیالیان دي څوک دربارو کې اردلیان دي څو هلکان پکې والیان دي څو پکې هسې مسکالیان دي یو ته بګدي په خوله بالغ ته بیا پرستل پاچا پښتون معاون ازبک دی پاچا پښتون معاون ازبک دی یو هزاره او بل تاجک دی د خپلې کړنې ته حق پک دی او ازبک له هغه راسې ورک دی خدای خبر نور به څومره ټکی ټکی دي یو مرور دا بل په خوله دی یو مرور دا بل په خوله دی شرکت د دواړو په سلا دی یو نکاکا او بل بلالا دی او یو پکې دوه وار عبدالله دی یوې چوکۍ ته دوه کسان راغلي دي یو مرور دا بل په خوله دی یو نکاکا او بل بلالا دی او شرکت د دواړو په سلا دی یو پکې دوه وار عبدالله دی یوې چوکۍ ته دوه کسان راغلي دي بخت کوټه تخت نسکور شه مخ دې پر دواړه طرف تور شه شوله اوبه دې د زړه زور شه او جانکیر خپل کور کې د شور شه موږ دا دوه حکومت تا جوړ کړي دي دا څه چې وایم دا نسان دا کوم خان ته غواړم دا څه چې غواړم دا دې لوی افغانستان ته غواړم چې اصلاح نه شي زه دا بیا وایم تا بیا وایم لا به په دې رښتیا ومرم لا به رښتیا وایم چاته پنجره چاته د ګل وږمو خارګوټی ښه دی له دې بدرنګه ژوند نه څو ځلې برګوټی ښه دی موږ هم خبرېږو یو او بل راته حالونه وایي له عرق تر موږ را رسېدلي راپورونه وایي وزیر صاحب موږ هم خبرېږو یو او بل راته حالونه وایي له عرق تر موږ را رسېدلي راپورونه وایي وایي چې دغلته لس دولس جمهوریته جوړ دي له ګلخانۍ او مرمرینې باڼۍ پرته جوړ دي دوستم دانش عطا بلبل جمهوریتونه نه دي اتمر جرأت د دوی په خیل جمهوریتونه نه دي دوی ځان ته خپل تجارتونه او فرمانونه لري اسلام آباد او ترمنشهد اوږده لاسونه لري دا پر کونجو ویشلی زور په وایه ځواک پاتې شي دا یو خپلواک په دوی کې څرنګه خپلواک پاتې شي د کاکاګل کوچي خبره دې پر ځای پاتې وي د علمګل کوچي خبره دې پر ځای پاتې وي ما سره خپل وزیر وکیل معین جنرال په جنگ دی والی رئیس ډاکټر قاضي او څرنګوال په جنگ دی چې سر ساتونکي پټوي سر په چا ساتئ چې سر ساتونکي پټوي سر په چا ساتئ د سرونه چې مو خرڅ شي سر په چا ساتئ چې سر ساتونکي پټوي سر په چا ساتئ د سرونه چې مو خرڅ شي سر په چا ساتئ ارواخان استاد یاسر د یوې کیسې په اړوند چې ضمیر مړ کا نور مزې کوه مزې په مړوند ستا د وعدو لارې ته ګورم دې لارو خوړم عمر مې تېره ویښته مې سپین شل انتظار وخوړم هغه به وشي دا به وکړو ته بېغمه اوسه موږ بیا راځو ته همدې تمې ته په تمه اوسه دوی سره نشته خوشحالي د خوشحالۍ تمه ده دا تمه خره دا تمه سپی ده دا لولۍ تمه ده سیاست شهرت ځان مړونه او خپل جیب دی دلته سیاست درواغ سیاست دوکه سیاست فریب دی دلته تنظیم پالان دي ډل پالان دي دا شکمار دي ګورئ غله ترې نه لاړل غله ورکېږي غله په لار دي ګورئ بل ته په لار د بل په لار د بل نوکر پارلمان د افغانستان د بربادۍ پرانستی ور پارلمان خرڅ کا بل ته په لار دالۍ صاحب تا راوغوښتمه بل ته په لار د بل په لار د بل نوکر پارلمان د افغانستان د بربادۍ پرانستی ور پارلمان خرڅ کا سان موړ کا په پنجشیر او په شمشاد څه کوي دین مذهب پښتو رواج څه کوي ما په دیوان کوي ما یوه لویه ګناه کړې ده زلوی خاین یم ما دې مرګ سره جفا کړې ده ما د مزدور د تن خولې ترشي مالګي څکلي ما بیت المال خوړلی ما د ولس وینې څکلي یا حق راوبخئ خپل یا ما په دار وځړوئ ما په دار هر یو ولایت کې یو وار وځړوئ دا په ترڅو زما ولس ته په سینو پراته وي دا خاماران به نو ترڅو په خزانو پراته وي یو رمضان او ورسره ماله تلس وکیلان دا په رښتیا د دې هېواد د دې ولس وکیلان
زما تر دې هم پورته ننګونه د پښتون مخې ته تر دې هم پورته ننګونه د پښتون مخې ته غیبت درواغ تر بروژنه د پښتون مخې ته ناست د سهاره تر بېګا د بل غیبت وایي بل ته به سپکه اړوي د ځان صفت وایي دا دوه چې خوله په خوله ولاړ د درېیم ته کنده باسي دا دوه چې خوله په خوله ولاړ دی بل ته کنده باسي خپل ژوند نه لري دا درېیم سړی له ژونده باسي سیاستوال پرېږدئ چې د یو بل په تهمت غږېږي موچي هم درته څو ساعته په سیاست غږېږي سیاستوال پرېږدئ چې د یو بل په تهمت غږېږي موچي هم درته څو ساعته په سیاست غږېږي زما تورزنه شمشیرزنه باهمته پلاره بیرغ نښان شمله دې هسکه تر قیامته پلاره دغه خوږه اوږده کیسه شپه تر سهره وکړه ما ته زما د ازادۍ کیسه له سره وکړه وکشئ چې دا لوی احمدشاه دی که خوشحال غږېږي میرزمان خان سید اکبر خان که سید جمال غږېږي وایي چې موږ تر شا نه توپ او نه جازونه پرېښي موږ په میراث کې کتابونه تاریخونه پرېښي نه چا په سوال نه چا سوغات کې ازادي راکړې نه چا خیرات نه چا زکات کې ازادي راکړې دا په خپل کور کې لاس تر زنې مېلمانه څه کوم دا په خپل کور کې لاس تر زنې مېلمانه څه کوم زه ګوپېسرې او شلغمسرې پښتانه څه کوم څه مې موندلي دي جانرال صاحب څه مې موندلي دي څو نور بې وفادار په کار دي ګرځم ملګرو څو سړي راله د کار په کار دي او دې ښار له ځم څرې ګرېوان ته تار او ستنه کوم زه اوس په خپو ولاړ یم زه د ځان پوښتنه کوم د دې هېواد جغرافیه و تر سیستانه پورې کویټه چمن تر خوشحالګړ او بلوچستانه پورې شاید چې بیا د ازادۍ کوم ښار کې شور غږېږي ښکارېږي نه خو په سینه کې مې یو اور بلیږي شاید چې بیا د ازادۍ کوم ښار کې شور غږېږي ښکارېږي نه خو په سینه کې مې یو اور بلیږي ستا پر ګولو ویشت د ټټر بلا واخلم ستا پر ګولو ویشت د ټټر بلا واخلم پر ازادۍ مات شوي سر بلا دې بیا واخلم ملالۍ ډېرې دي خو ستا هغه ټپه ګرانه ده بې له ټوپکه پر دا ملک کې ګزاره ګرانه ده زه دې خفه یم خو چې ټنډ د لالي سمه وي چې ازادي وي او له سیال سره سیالي سمه وي همدومره بس نور څه ویلو ته حاجت نشته دی پر مخ د ځمکې له دې پورته بل نعمت نشته دی همدومره بس نور څه ویلو ته حاجت نشته دی پر مخ د ځمکې له دې پورته بل نعمت نشته دی نیمزالی عمر په ټپو او یا قربان تېروم زه لږ په ځان ژاړمه زه دا خپل ګریوال لمدوم تشه حجره څه کړم ستار منګی یاران نشته دی سږ وچکالي ده لل مې نه کرو باران نشته دی ما وکرلې ما خپل فصل په تاوان ورېبدو پوره مې نه کړلو ما خپل ارمان ورېبدو او د خېټې غم دی مجبوري د ملا ځان رسوم سهار وختي د مزدورانو چوک ته ځان رسوم ګوندې پیدا کړم مزدوري ښار لا دې شور لازمه سویمه ورځ ده چې خالي لاسونه کور لازمه اوی نن چې راتلم مکۍ ویل په کور کې وړه نشته دی د کمکۍ تبه ده غوړي او نور خواړه نشته دی دا ما وژلې ده کمکۍ زما له غمه مړه شوه د یوې مړې خېټو ډوډۍ په تمه مړه شوه چې د خوارانو وګلوڅو بیان نه اوري توکاڼه دي دا غوږونه بازان نه اوري پخوا لمدې وې خو اوس غبرګو کې اوبه نشته دی دا زړونه کاڼي دي چې د خوارانو وګلوڅو بیان نه اوري توکاڼه دي دا غوږونه بازان نه اوري پخوا لمدې وې خو اوس غبرګو کې اوبه نشته دی دا زړونه کاڼي دي دې سترګو کې اوبه نشته دی زه اوس څوک نه لرم له شا راته نارې نه وهي څوک پاتې نه دي زما پر غم مې نغارې نه وهي زه اوس کوڼ شوی یم غوږو ته مې جرس نه رسي غم دومره سخت کړم چې د غم را باندې وس نه رسي او غم دومره سخت کړم چې د غم را باندې وس نه رسي مننه ګورمودان خیچر